که مسعود یو تور یو زرغون او یو سور رنګ پنسلونه ولري ټول څو پنسلونه کیږي؟ 2 5 او 3 څو کیږي؟ آیا تاسو پوهیږئ چې 3 عددونه هم د یو بل سره جمع کیدای شي؟ السلام علیکم. د 13 درس تمرینی ویډیو ته ښه راغلاست. د نن ورځې په تمرینی درس کې 3 جزونه لرونکي عددونه جمع کوو. دا تمرین د کتاب د 40مې، 41مې او 42مې صفحې مطابق دی. کله چې موږ 3 عددونه سره یو ځای کوو نو دا عمل جمع بلل کیږي. د مثال په ډول 2 جمع 3 جمع 4 څو کیږي؟ لومړی 2 نږدې عددونه جمع کوو. داسې 2 او 3 5 کیږي، بیا 3 عدد ورسره جمع کوو په داسې ډول چې 5 و 4 بیا نه کیږي. نو 2 جمع 3 جمع 4 مساوي کیږي په 9 سره. اوس به راسو سوالونو او جوابونو ته. لومړی سوال 5 جمع 2 جمع 1 څو کیږي؟ جواب: الف 5 او 2 جمع کوو چې 9 سي. ب 9 او 1 سره جمع کوو چې 8 کیږي. دوهم سوال 3 6 او 0 څو کیږي؟ جواب: الف 3 او 6 سره جمع کوو چې مساوي کیږي په 9 سره. وروسته راځو له 9 سره 3 عدد 0 جمع کوو چې بیا هم مساوي کیږي په 9 سره. دریم سوال 4 جمع 3 جمع 2 څو کیږي؟ جواب: الف 4 او 3 سره جمع کوو چې 9 کیږي. وروسته راځو له 9 سره 3 عدد 2 جمع کوو چې مساوي کیږي له 9 سره. څلورم سوال 9 جمع 2 جمع 15 څو کیږي؟ جواب: الف 9 او 2 نه کیږي. اوس راځو له 9 سره 15 جمع کوو چې 14 کیږي. پنځم سوال که احمد 3 کتابونه، لیما 4 کتابونه او اتل 2 کتابونه ولري نو له ټولو سره څو کتابونه دي؟ جواب: 3 او 4 مساوي کیږي په 9 سره. 9 او 2 سره جمع کوو چې مساوي کیږي په 9 سره. یادونه: د 3 جزونو جمع کول له 2 جزونو جمع کول سره ډیر ورته دي. یوازې یو عدد زیات وي. همیشه هڅه وکړئ چې لومړی 2 عددونه جمع کړئ، بیا 3 عدد ورسره یو ځای کړئ. د 19 درس تمرین مو تر همدې ځایه و. په مخه مو ښه.